وروسته له هغې چې د همدې اونۍ په پیل کې د مزار شریف یو مشهور ډاکټر د تښتونکو لخوا ووژل شو، اوس د بلخ والي وایي چې په دغه ولایت کې د انسان تښتونکو او نورو مجرمینو مخنیوی او خلکو ته د ډاډمنې فضا رامنځته کول د دوی لپاره لومړیتوب دی. او مردمی که امنیت مردمی ما را خراب میکنن و فساد دست میزنن و اختطابچی ها باشه چی دیگه گروه های باشه درباره ایزی ها انشالله پوره رفقا مجاهدین ما متوجه هستن او در این رابطه خیلی جدی است مجاهدین ما. از هر چیز که در این کار با ما اولویت داره که باید جلوی ازی چیزا گرفته شود. پورته محل د بلخ امنیه قماندانۍ هغه ویډیو رسنوي ته په واک کې ورکړه چې په کې لیدل کېږي امنیتي ځواکونه یو تختول شوی کس ژغوري. تختول شوی محمد امین چې اوس مال خوشی شوی وای تختونکو یې له کورنۍ د 15,000 ډالر غوښتنه کوله. از بچې ما 5,00,000 ډالر خواسته بوده، 5,00,000 ډالر که بچې ما مې 16 ساله، بچې مکتب است، نادان. ما که د داخلي نظامي زندان یا د محبس کې بودیم هید 90% ما احتمال زندان بودن خود ما فکر نمیکردیم. در زمینه جای بجای بوده که به نصرت الله متعال قضیه را عاجل پیگیری کردیم و این برادر ما حاجی محمد امین مظلوم را از امی زرخانه امی دقه بیرون ساختیم. د بلخ د امنیه قماندانۍ د امنیت امیر وایي چې په تیرو دوه اونیو کې د 2 تنو انسان تښتونکو په ګډون 14 تنه مجرمین د امنیتي ځواکونو لخوا نیول شوي دي. ان شاء الله که دای وطن بر جنایتکارا جای نیست و دای وطن ان شاء الله به نصرت الله متعال و با پرسنل مجاهدین ولایت بلخ اینا سرکوب خواهند شد و ذلیل خواهند گشت. د بلخ امنیتی چارواکی وای چې بلخ کې د وژل شوی ډاکټر د قضیه په تړاو هم 8 کسان نیول شوی. د بلخ اوسیدونکو د مجرمینو پر وړاندې د سیمه ایز ادارې ورستۍ هڅې ستایي او د لا ډیرو اقدامات غوښتنه کوي. جاوید واک، شمشاد نیوز، بلخ.